ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي چې تاسو به ټول جوړ او روغ اوسئ. د وینډوز زده کړې ته په پښتو ژبه باندې ښه راغلاست دوستانو. موږ د کمپیوټر په بعضې اساساتو باندې خبرې کړې وې دوستانو. چې نننی درس هم د همدې لیسن 1 دریم پارت ده دوستانو. لیسن 1 موږ په دریو برخو ویشلی وو دوستانو. دوه پارته مو مخکې ویلي وو او نن راځو د دریم پارت د لیسن 1 وایو دوستانو. زموږ نننی درس هارډویر ده دوستانو. What is hardware? Hardware refers to all physical components of a computer system. یعنی هارډویر د کمپیوټر ټولو هغه فزیکي برخو یا پرزو ته ویل کیږي دوستانو. or the physical body of the computer that we can see and touch them is to be called hardware. یا د کمپیوټر ټولو خارجي یا فزیکي برخو یا پرزو ته هارډویر موږ ویلی سو چې هغه موږ کولی سو هم په سترګو ووینو او هم کولی سو هغه لمس کړو دوستانو. اګزامپلونه مثالونه د هارډویر کیبورډ، ماوس، مانیټور او داسې نور دي دوستانو. Hardware is divided into the following parts. د کمپیوټر هارډویر په څلورو برخو باندې ویشل شوی دوستانو چې هغه انپوټ ډیوایسز دی، processing device یا CPU ده، storage devices، output devices. که تاسو په یاد وي دوستانو موږ مخکې ویلي وو دوستانو چې د کمپیوټر اساسي وظایف څلور دانې دي چې هغه انپوټ وو، پروسیسنګ وو، storage وو او output وو. نو د کمپیوټر هارډویر څه ده هغه هم په څلورو برخو ویشل شوی چې انپوټ ډیوایسز ده، پروسیسنګ ډیوایس ده یا سی پی یو ورته وایي، سټوریج ډیوایس او آوټپوټ ډیوایسز ده. د تصویر کې ستاسو ګورئ دوستانو دا یو سیستم کیس ده یا سیستم هم ورته وایي او دا هم د سیستم کیس یا سیستم داخل کې چې کوم پرزجات دي هغه لکه رام، پروسیسور، مادربورد، اپټیکل ډرایو، هارد ډیسک، ماوس، کیبورډ، مانیټور دا ټول د کمپیوټر د هارډویر مربوط کیږي دوستانو. اول راځو دوستانو انپوټ ډیوایسز ته. انپوټ ډیوایس څه ده دوستانو؟ انپوټ devices are those devices through which we can insert the data into the computer. یعنی انپوټ ډیوایسونه هغه ډیوایسونه دي د کومو په واسطه باندې چې موږ کولی سو کمپیوټر ته ډیټا داخله کړو دوستانو. Input devices converts the user actions and analog data like sound, graphics, picture into digital electronic signals that can be handled or read by a computer. او انپوټ ډیوایسونه چې دي هغه ډیوایسونه دي چې د یوزر ډیټا یا د یوزر کوم عملونه یا عملیاتونه چې کمپیوټر کې ترسره کوي هغه ترجمه کوي او یا یې کنورټ کوي، تبدیلوي له انالوګ ډیټا څخه مثلا ډیجیټل ډیټا ته. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ دوستانو د کمپیوټر ژبه باینري ده چې هغه 0 1 پیژني، نور دغه نه پیژني دوستانو، فقط 0 1 پیژني. یعنی موږ تاسو هر رقم ډیټا که هغه په شکل د ساوند وي، که په شکل د ګرافیک وي، پکچر وي، لیټر وي، هر رقم ډیټا چې وي دوستانو موږ چې کمپیوټر ته داخلوو کمپیوټر هغه باینري سیستم ته اړوي ځکه چې کمپیوټر فقط په باینري سیستم باندې پوهیږي. نو کله چې موږ ډیټا کمپیوټر ته داخله کړو که هغه په شکل د ساوند، لیټر، نمبر یا هر شی وي دوستانو هغه کمپیوټر باینري سیستم ته اړوي. وروسته له هغو بیا کمپیوټر کولی شي چې هغه ډیټا پروسس کړي او یا یې هم ریډ کړي دوستانو. Example of input devices are listed below.
د انپوټ ډیوایسو مثالونه دا دي دوستانو، لکه کیبورد، ماوس، سکانر، ټچ سکرین، مایکروفون او جایسټیکس. بل درس دوستانو سنټرل پروسیسینګ یونټ یا سی پی یو هم ورته وایي. د سنټرل پروسیسینګ یونټ سی پی یو is the portion of a computer system that carries out the instructions of a computer program to perform the basic arithmetical, logical, and input-output operations of the system. یعنی سنټرل پروسیسینګ یونټ یا سی پی یو چې ده د کمپیوټر هغه برخې ته ویل کېږي کوم چې مسؤلیت لري په کمپیوټر کې ټولې عملیې که هغه ریاضیکي وي، منطقي وي او یا هم نورې عملي وي، ټولې د همدې پرځای په لاس کې دي دوستانو. یعنی ټول عملیاتونه چې په کمپیوټر کې ترسره کېږي هغه د سنټرل پروسیسینګ یا سی پی یو په واسطه باندې ترسره کېږي دوستانو. The central processing unit CPU is the brain of a computer system. CPU ته د کمپیوټر مغز هم ویل کېږي دوستانو. دا په دې خاطر باندې ویل کېږي چې یعنې کمپیوټر کې ټول مسؤلیت د کارو د ترسره کولو، پروسس کولو، تجزیه کولو په غاړه لري دوستانو. په دې خاطر باندې د کمپیوټر مغز هم ورته ویل کېږي. The central processing unit CPU is responsible for interpreting and executing most of the commands from the computer's hardware and software. یعنی د کمپیوټر سی پی یو چې ده د هغه وظایف یا مسؤلیتونه دا دي چې هغه معلومات ترجمه کړي او هغه مغلقې عملیې ترسره کړي دوستانو. د کمپیوټر د که د هارډویر مربوط کېږي او که د سافټویر، دا دواړه د سی پی یو مربوط دي دوستانو، یعنې سی پی یو همدا کارونه کوي. The CPU is also known as processor, computer processor, microprocessor and central processor. او سی پی یو ته دا نومونه هم موږ ورکولی سو یا په دغو نومونو باندې هم یادېږي دوستانو، لکه پروسیسور، کمپیوټر پروسیسور، مایکروپروسیسور او سنټرل پروسیسور. په دې نامو باندې هم سی پی یو یادېږي دوستانو. Generally a CPU has three parts. په عمومي ډول باندې سی پی یو درې برخې لري دوستانو، یا په دریو برخو ویشل سوې ده. چې هغه ALU arithmetic logic unit ده، control unit ده، memory or storage unit ده دوستانو. دلته تاسو وینئ دوستانو دا یو سی پی یو ده چې دې کې درې برخې دي، arithmetic and logic unit ده، control unit ده، memory unit ده دوستانو. یوزر چې کومه ډیټا په شکل د انپوټ کمپیوټر ته ورکوي هغه اول راځي کنټرول یونټ ته دوستانو. کله چې کنټرول یونټ ته ډیټا راغله دوستانو، په هغه ډیټا باندې کیدای شي ریاضیکي یا منطقي عملیې ترسره شي دوستانو. وروسته له هغو دا راځي کنټرول یونټ ته. له کنټرول یونټ په شکل د آوټپوټ موږ تاسو ته په سکرین باندې نتیجه ښیي دوستانو. او یا هم که چیرې موږ وغواړو چې همدا ډیټا ذخیره کړو، بیا له کنټرول یونټ څخه میموري یونټ ته راځي تر څو په میموري کې ذخیره شي دوستانو. د سی پی یو بله برخه ده دوستانو کنټرول یونټ یا سی یو. The control unit CU controls all the activities and or operations which are performed inside the computer system. یعنی کنټرول یونټ چې ده ټولې هغه عملیې یا فعالیتونه چې په کمپیوټر په داخل کې اجرا کېږي یا هغه د کنټرول وظیفه د سی یو په غاړه ده دوستانو، یا د کنټرول یونټ چې دا ټولې عملیې یا فعالیتونه هغه کنټرول کوي دوستانو. It retrieves instructions or informations directly from the main memory of the computer. یعنی کنټرول یونټ چې ده هغه ټول هدایات یا معلومات له مین میموري څخه ترلاسه کوي دوستانو. When the control unit receives an instruction set or information,
it converts the instruction set to control signals. Then the signals are sent to the central processor for further processing. کله چې کنټرول یونټ د هدایاتو مجموعه یا معلومات له مین میموري څخه ترلاسه کوي، هغه کنورټ کوي کنټرول سیګنالو ته، او وروسته له هغو بیا همدا سیګنالونه سنټرل پروسیسور یا سی پی یو ته لیږي د لا زیاتو عملیو په خطر باندې یا د نورو پروسیسینګ په خطر باندې. The control unit understands which operation to execute accurately and in which order. او کنټرول یونټ خپل دوستانو پوهیږي چې کومه عملیه په کومو معلوماتو ترسره کړي په ډېر دقت سره او په کوم تسلسل سره یا په کوم شکل سره چې ضرور وي هغه ترسره کوي دوستانو. بله برخه د دوستانو ALU. ALU is the arithmetic logic unit which performs arithmetic and logical functions. ALU د سی پی یو هغه برخه ده چې هغه ریاضیکي او منطقي عملیه ترسره کوي دوستانو. Arithmetic functions include addition, subtraction, multiplication, division and comparisons. ریاضیکي عملیې چې دي دوستانو هغه لکه جمع، ضرب، منفي، تقسیم او داسې نور دي. Logical functions mainly including selecting, comparing and merging the data. او منطقي عملیې چې دي هغه کومې دي دوستانو؟ هغه عملیې دي لکه د دوه عددو توپیر کول دوستانو، مثلا less than, equal to، دغه عملیې منطقي عملیې دي دوستانو. A CPU may contain more than one ALU، یعنی کېدای شي چې یو سی پی یو له یو نه زیات ALU برخې ولري دوستانو. بل د دوستانو میموري اور storage unit چې دې ته رجسټرز هم ویل کېږي. It is called random access memory چې دې ته random access memory هم وایي. It temporarily stores data, programs and intermediate and final result of processing. یعنی دا هغه میموري ده چې ډیټا په شکل د موقت ذخیره کوي، ډیټا او پروګرامونه، او د ډیټا هغه ډیټا چې پروسس شوي اخري نتیجه یې موږ تاسو ته ذخیره کوي دوستانو. So it acts as a temporary storage area that holds the data temporarily. یعنی دا داسې عمل کوي دوستانو چې معلومات په شکل دی موقت ذخیره کوي دوستانو. which is used to run the computer. او په دې خاطر باندې استفاده کیږي چې کمپیوټر په لاره باندې واشي تر څو یې زر وکولای شي له کمپیوټر څخه استفاده وکړي. بل د دوستانو storage devices. Storage is a crucial part of the computer system. Storage یا هغه ډیوایسونه چې موږ ډیټا کې ذخیره کوو دا وایي د کمپیوټر یو مهمه برخه ده دوستانو. It is used to store data or instructions before and after processing. وایي دا storage ډیوایسونه چې دي په دې خاطر باندې استفاده کیږي تر څو یو زر وکولای شي په هغه کې ډیټا او یا هم هدایات ذخیره کړي مخکې له پروسسه او یا هم وروسته له پروسسه. There are two types of storage. او storage deviceونه چې دي هغه هم په دوه برخه باندې ویشل شوي دي دوستانو چې موږ تاسې دلته هر یو وایو. اول د primary storage. Primary memory holds only those data and instructions on which the computer is currently working. پرایمری میموري کې وای هغه ډیټا او یا هم
معلومات ذخیره کیږي دوستانو، په کوم معلوماتو چې فعل حال یا اوس کمپیوټر کار کوي. یعنی اوس دوستانو هر پروګرام یا هر سافټویر کې موږ تاسو فعل حال کار کوو، مثلا زه همدا اوس په نوٹ پی ډی اف ریډر کې کار کوم دوستانو. نو همدا پی ډی اف ریډر فعلا په کوم ځای کې ذخیره ده؟ په رام یا رانډوم اکسس میموري کې ذخیره ده، چې دا په مقاطع ډول باندې ذخیره ده دوستانو. The data stored in primary storage is temporary and will be lost if they are disconnected from power source. او کومه ډیټا چې وای په پرایمري میموري کې ذخیره ده، دا په مقاطع ډول باندې ذخیره ده. یعنی که چیرته برق ولاړ شي یا کمپیوټر خاموش شي په چارج خلاص کې، دا ډیټا له رام څخه له منځه ځي، پاکېږي دوستانو. یعنی دا په مقاطع ډول باندې په رام یا پرایمري میموري کې ذخیره ده، دایمي نه ده ذخیره. It is divided into two subcategories, RAM and ROM. او دا پرایمري میموري یا پرایمري سټوریج چې د دوستانو په دوه برخو باندې ویشل شوی، چې یو رام ده او بل یې روم ده. RAM which stands for random access memory and ROM which stands for read only memory. So RAM ته random access memory هم وایي او ROM read only memory ده دوستانو. are both present in your computer. دا دواړه میموري وي چې دي په کمپیوټر کې شته دوستانو، هم رام شته او هم روم. RAM is volatile memory that temporarily stores the files you are working on. RAM څه ده وایي؟ volatile memory ده. volatile memory څنګه ده دوستانو؟ چې یعنی هغه په پاور، انرژي او یا هم برق پورې تړلې ده. تر کوم وخته چې برق وي، کمپیوټر روښانه وي، رام کولای شي معلومات ذخیره کړي دوستانو. خو کله چې برق ولاړ شي، ټول هغه معلومات چې په رام کې ذخیره دي هغه له منځه ځي دوستانو. ROM is non-volatile memory that permanently stores instructions for your computer. دې ته بیا فرمویر هم ویل کېږي دوستانو. او روم چې ده، دا یو داسې میموري ده چې هغه په برق پورې یا انرژي پورې تړلې نه ده دوستانو. یعنی په دایمي ډول باندې معلومات ذخیره کوي دوستانو. دا داسې نه ده چیرته برق ولاړ شي او یا هم کمپیوټر ګل شي، معلومات یې نه پاکېږي دوستانو. د همیش لپاره معلومات ذخیره کوي دوستانو، چې دې ته فرمویر هم ویل کېږي. او په روم یا فرمویر باندې مو تاسو مخکې خبرې کړې دي دوستانو، چې دا خپله هم یو سافټویر ده چې د کمپنۍ لخوا په همدې روم کې انسټالیږي او دا معلومات هیڅ کله له منځه نه ځي. بل د دوم برخه یې د سټوریج دوستانو، هغه سیکنډري سټوریج ده دوستانو. Secondary storage devices are used to store the data permanently for future use. یعنی سیکنډري سټوریج ډیوایسونه چې دي دوستانو، هغه ډیوایسونه دي چې په هغه کې موږ معلومات د همیش لپاره ذخیره کوو دوستانو. د آینده استفاده په خاطر باندې موږ معلومات په سیکنډري سټوریج کې د تل لپاره کولای شو ذخیره کړو دوستانو. The data stored in the secondary storage devices is secure even if there is no power. یعنی دا سیکنډري سټوریج چې ده، که برق وي او که برق نه وي معلومات ذخیره کوي. زموږ معلومات امن دي دوستانو. Hard disk drive is the widely used temporary storage device. او هارد ډیسک هم یو له همدې سیکنډري سټوریج ډیوایسو څخه ده دوستانو. د سیکنډري سټوریج ډیوایسو مثالونه دا دي دوستانو، لکه میموري کارت، فلاش ډرایو، مثلا هارد ډیسک، ډي وي ډي، سی ډي، دا ټول سیکنډري سټوریج ډیوایسونه دي دوستانو. بل درس ده دوستانو، هغه میموري یونټس یا بیسیک یونټس اف میجرمنټ ده دوستانو. د میموري د اندازه کولو واحدونه دوستانو. دا څه دي دوستانو؟ مثلا زموږ کمپیوټر کې ډیټا ده
څنګه مو کولی سو یو چاته ووایو چې څومره ډیټا ده زموږ کمپیوټر کې. د همدې ډیټا د اندازه کولو په خاطر باندې بعضې واحدونه دي چې هغه کمپیوټر کې استفاده کیږي. نو memory units are used to measure and represent the data. یعنی memory واحدونه چې دي یا واحدونه د اندازهګیري د میموري هغه واحدونه دي چې موږ کولی شو په هغه باندې ډیټا ذخیره کړو او ډیټا اندازه کړو او یا یې هم وښیو چې څومره ډیټا ده. دوستان some of the commonly used memory units are bit and byte. کمپیوټر بعضې هغه واحدونه چې ډېر استفاده کیږي هغه بیت ده او بایټ ده. دوستان bit, the computer memory starts from a bit. د کمپیوټر میموري چې ده هغه له بیت څخه شروع کیږي. A bit is the smallest memory unit to measure data stored in main memory and storage device. بیت چې ده وایي د میموري اندازه کولو هغه تر ټولو وړوکی یا وړ واحد د اندازهګري ده چې موږ کولی شو په هغه باندې هغه ډیټا چې په مین میموري یا سټوریج ډیوایسو کې ذخیره ده هغه اندازه کړو او وښیو. دوستان A bit can have only one binary value out of 0 and 1. یعنی بیت کولی شي د باینري سیستم فقط یو ویلیو واخلي. دوستان چې هغه به یا صفر وي او یا یو. باینري سیستم تاسو پوهیږئ دوستانو فقط له دوو عددو څخه کار اخلي، هغه صفر ده او یو ده. نو بیت کولی شي فقط یا صفر واوسي او یا هم یو واوسي. بل دا دوستانو بایټ. It is the fundamental unit to measure data. دا د کمپیوټر د میموري اساسي واحد د اندازهګري د دوستانو چې موږ کولی شو ډیټا په هغه باندې اندازه کړو. It contains 8 bits or is equal to 8 bits. او دا بایټ چې ده دوستانو 8 بټس لري او یا هم له 8 بټسو سره مساوي ده. دوستانو دا څنګه دوستانو؟ زه راځم رن خلاصوم دوستانو. دلته زه ا لیکم. دا ا چې ده دا مساوي ده له یو بایټ سره او یا هم 8 بټس. یا زه یو سپیس ته فشار ورکوم دوستانو دا سو یو بایټ. یعنی یو بایټ میموري زموږ تاسې کمپیوټر کې ونیوله. دوستانو A byte can be used to represent a single character which can be a letter, number, a special character or symbol or a space. مخکې موږ تاسې وویل دوستانو چې بایټ چې ده د دې نمایندګي کوي چې 8 بټسه وښیي. دوستانو یا بیټ یا بایټ چې ده کیدای شي یو لیټر واوسي، کیدای شي یو نمبر واوسي، کیدای شي یو سپیشل کرکټر او سمبول او یا هم سپیس واوسي. لکه مخکې چې موږ تاسې کار مثلا ا ده یو بایټ دوستانو یا یو سپیس موږ کله کمپیوټر کې فشار ورکوو دوستانو دا یو بایټ جایز موږ په کمپیوټر کې ذخیره کوي. دوستانو یا یو بایټ زموږ د میموري فضا نیسي. دوستانو او دلته دوستانو د کمپیوټر د میموري د اندازه کولو بعضې نور واحدونه دي. دوستانو بایټ موږ تاسې وویل دوستانو چې 8 بټسه کېږي یا 8 بټسه چې یو ځای کې دوستانو یو بایټ ترې جوړېږي. نو کله چې 1024 کیلو بایټس یو ځای شي په بخښنې سره 1024 بایټس یو ځای شي هغه یو کیبي یا یو کیلو بایټ کېږي. دوستانو کله چې بیا 1024 کیلو بایټس یو ځای شي هغه څخه یو میگا بایټ یا ام بي جوړېږي. کله چې 1024 میگا بایټس یو ځای شي له هغه څخه یو جی بي جوړېږي. دوستانو کله چې 1024 ګیګا بایټس یو ځای شي له هغه څخه یو ټي بي یا تیرا بایټ جوړېږي. دوستانو او کله چې 1024 تیرا بایټس یو ځای شي له هغه څخه یو پیټا بایټ جوړېږي. دوستانو کله چې 1024 پیټا بایټس یو ځای شي هغه څخه یو اگزا بایټ جوړېږي. دوستانو کله چې 1024 اگزا بایټ یو ځای شي له هغه څخه یو زیټا بایټ یا جی بي جوړېږي. دوستانو او
1024 زیټا بایټس یو ځای کو دوستانو یو یوټا بایټ جوړیږي دوستانو یا وای بي او یوټا بایټ یا وای بي چې د کمپیوټر د میموري د اندازه کولو غټترین واحد دی دوستانو. دا و دوستانو د میموري یونټ یا د میموري د اندازه کولو واحدونه دوستانو. راځو دوستانو بل درس ته output devices. Output devices دوستانو. The output is the information provided by the computer after the entire processing. یعنی output هغه معلومات دي دوستانو چې کمپیوټر موږ تاسو ته مهیا کوي، یعنی هغه معلومات چې وروسته له ټولو پروسو یا کله چې کمپیوټر په ډیټا باندې ټولي عملیې ترسره کړي، اخیری مرحله چې موږ تاسو ته ښیي دوستانو هغه آوټپوټ ده دوستانو. یعنی کله چې کمپیوټر معلومات پروسس کړي، ټولې عملیې باندې ترسره کړي دوستانو، تجزیه او تحلیل شي، وروسته اخیری مرحله ته یې آوټپوټ وایي دوستانو. It is also known as result that can be stored in the storage devices for future use. لکه مخکې موږ وویل دوستانو ډیټا د مثلا موږ تاسو په شکل د انپوټ کمپیوټر ته ورکوو، کمپیوټر هغه پروسس کوي، تحلیل او تجزیه کوي، اخیری مرحله چې موږ ډیټا په storage deviceو کې ذخیره کوو، یعنی د پروسس شوي معلوماتو اخرین مرحله ته آوټپوټ وایي. The output devices retrieve the processed data from the computer and convert the data into a human readable form. یعنی output deviceونه چې دي دوستانو هغه معلومات یا پروسس شوي معلومات د کمپیوټر له میموري څخه اخلي، هغه کنورټ کوي او انسانانو ته په خپله ژبه باندې په شکل د آوټپوټ ښیي دوستانو. ځکه چې کمپیوټر له باینري ژبې څخه کار اخلي، د کمپیوټر ژبه باینري ده، نو هغه په نورو ژبو باندې نه پوهېږي. موږ چې معلومات په شکل د انپوټ کمپیوټر ته ورکوو، هغه که هر رقم معلومات اوسي، که لیټر اوسي، که سمبول اوسي مثلا دوستانو، او که یا نور معلومات اوسي، هغه کمپیوټر کنورټ کوي باینري سیستم ته. بیا کله چې موږ تاسو مثلا موږ تاسو ته نتیجه په شکل د سکرین ښیي، هغه بیا بیرته کنورټ کوي دوستانو هیومن ریډیبل فارم ته، یعنی داسې یو شکل ته تبدیلوي چې هغه وکولی شي انسانان له هغه څخه ګټه واخلي او یا یې هم ووایي. The widely used output devices of computer system are listed below. دا هم د آوټپوټ ډیوایسو مثالونه دي دوستانو، لکه مانیټور، پرنټر، پروجیکټر او سپیکر. یعنی دا آوټپوټ ډیوایسونه دي دوستانو. مانیټور موږ تاسو ته د ټولو معلوماتو اخري نتیجه ښیي. پرنټر باندې موږ تاسو کولی شو هر ډول ډاکومنټس یا معلومات که موږ تاسو وغواړو چې پرنټ کړو، هغه د پرنټر په واسطه باندې موږ تاسو کولی شو چاپ کړو دوستانو. پروجیکټور هم دوستانو کله چې موږ تاسو مثلا سیمینار ولرو یا هم شاګردانو ته درس ورکوو، له پروجیکټور څخه کار اخلو. یعنی د پروجیکټور په واسطه باندې موږ تاسو کولی شو د خپله ډیټا یا خپل معلومات له نورو سره شریک کړو دوستانو. سپیکرز، دا سپیکرونه چې دي دوستانو مثلا موږ تاسو یو شی پلی کوو، هغه که درسي ویډیو یا تلاوت وي مثلا، د سپیکر په واسطه باندې موږ تاسو ته غږ خپرېږي دوستانو. بل درس ده دوستانو سافټویر. What is software? Computer software or just software is a collection of computer programs and related data that provides the instructions for telling a computer what to do and how to do it. کمپیوټر سافټویر یا فقط سافټویر چې ده هغه د پروګرامونو یا هدایاتو مجموعه ده دوستانو، چې هغه کمپیوټر ته هدایت ورکوي چې کوم کار ترسره کړي او څنګه یې ترسره کړي دوستانو. In other words یا هم موږ ویلی شو دوستانو، software is a set of programs that enables the
hardware to perform a specific task. یا هم موږ ویلی سو سافټویر د پروګرامونو هغه مجموعه ده چې د کمپیوټر هارډویر ته دا توانایي ورکوي تر څو یو مشخصه وظیفه ترسره کړي. دوستان all the programs that run the computer are software. یعنی ټول هغه پروګرامونه چې کمپیوټر په لار اچوي، کمپیوټر په کار باندې اچوي، یا کمپیوټر هارډویر ته دا توانایي ورکوي چې مشخصې وظیفې ترسره کړي، هغه ته سافټویر ویل کېږي. او یا دلته لاندې موږ بل تعریف لرو دوستانو: the entire program of computer that we can see but can't touch them is to be called software. یا هم داسې موږ ویلی شو دوستانو د کمپیوټر ټول هغه پروګرامونه چې موږ کولی شو هغه په سترګو باندې ووینو خو لمس کولی نه شو، هغې ته سافټویر ویل کېږي. Software is generally divided into 3 parts. او د کمپیوټر سافټویرونه چې د دوستانو په 3 برخو باندې ویشل شوي. هغه سیستم سافټویر دی، پروګرامینګ سافټویر دی، اپلیکیشن سافټویر دی. دوستانو اول راځو سیستم سافټویر ته. دوستانو the system software is the main software that runs like the computer. یعنی سیستم سافټویرونه هغه اصلي یا اساسي سافټویرونه دي دوستانو چې هغه د هغوی په واسطه باندې کمپیوټر په لار اچول کېږي یا کمپیوټر خپل کارونه ترسره کوي. دوستانو که چېرته سیستم سافټویر نه وي دوستانو، کمپیوټر څخه موږ هیڅ استفاده نشو کولی یا کمپیوټر هیڅ کار نشي کولی. دوستانو لکه په موټر کې چې تیل نه وي دوستانو، موټر نه چلندېږي، موږ استفاده نشو کولی ورڅخه. نو کمپیوټر کې هم سیستم سافټویر دی چې د هغې په واسطه باندې کمپیوټر کولی شي موږ تاسو ته مختلف کارونه ترسره کړي. دوستان when you turn on a computer it activates the hardware and control coordinates their functioning. کله چې وایي په لومړي ځل تاسو کمپیوټر روښانوئ، همدا سیستم سافټویر دی چې د کمپیوټر هارډویر په لار اچوي، د کمپیوټر هارډویر چې کوي د هغوی وظایف ترسره کوي. دوستانو هغه څنګه کوي؟ هغه د هغوی نظارت کوي دوستانو او د کمپیوټر هارډویر په لار اچوي. دوستانو system software connect the user and the hardware of the computer to interact with each other. یعنی سیستم سافټویر چې دی هغه دوستانو یوزر او د کمپیوټر هارډویر ترمنځ ارتباط ده. دوستانو یعنی یوزر او کمپیوټر هارډویر ته ارتباط ورکوي تر څو وکولی شي یوزر او د کمپیوټر هارډویر یو له بل سره ارتباط برقرار کړي او هغه وظایف چې مثلا یوزر یا کوم کارونه چې مثلا یوزر غواړي په کمپیوټر کې اجرا کړي، هغه د سیستم سافټویر په واسطه باندې یوزر کولی شي اجرا کړي. System software provides the basic functionalities required to operate the computer system and the application programs are also controlled by system software. یعنی د سیستم سافټویرو په واسطه باندې ټول هغه اپلیکیشن پروګرامونه چې دي هغه کنټرولېږي او دا زمینه ورته برابرېږي دوستانو چې موږ او یا هم یوزر وکولی شي له اپلیکیشن پروګرامو څخه یا سافټویرو څخه استفاده وکړي. د سیستم سافټویر مثالونه چې دي دوستانو هغه مایکروسافټ وینډوز ده، لینکس ده، اپل ده، ماک او اس ده او داسې نور اپریټینګ سیسټمونه دي. دوستانو دا ټول د سیستم سافټویر مثالونه دي. دوستانو چې تاسو دلته تصویر کې هم ګورئ او فعل حال چې موږ تاسو استفاده کوو هغه وینډوز ده، مایکروسافټ وینډوز. دوم ډول د سافټویرو چې دی هغه پروګرامینګ سافټویر ده. دوستانو پروګرامینګ سافټویر includes tools in the form of programs or applications that software developers use to create, debug, maintain or otherwise support other programs and applications. Programming softwareونه چې دي هغه د داسې پروګرامونه یا ټولسونه دي دوستانو یا اپلیکیشنونه دي چې هغه د پروګرام نویسانو په واسطه باندې استفاده کیږي. دوستانو پروګرام نویسان له هغه څخه استفاده کوي تر څو وکولی شي
یو نوی اپلیکیشن، ویب سایټ او یا هم پروګرام ډیزاین کړي او ویې لیکي دوستان. The term usually refers to relatively simple programs such as compilers, debuggers, interpreters, linkers and text editors. مخکې مو وویل دوستانو پروګرامینګ سافټویر څه دي، هغه داسې ټولسونه دي او یا هم پروګرامونه دي لکه کمپایلر، debuggers, interpreters, linkers and text editors. یعنی دا ټولسونه یا ایډیټرونه چې دي دوستانو یا کمپایلر او انټرپریټر پروګرامران استفاده کوي تر څو وکولی شي یو نوی اپلیکیشن، ویب سایټ او یا هم پروګرام ولیکي او ډیزاین کړي دوستانو. That can be combined together to accomplish a task. یعنی دا کمپایلر او انټرپریټر ټکس ایډیټرونه ټول یعنی یو ځای سوي دي تر څو وکولی شي یو نوی ټاسک یا وظیفه ترسره کړي دوستانو. لکه ټکس ایډیټرونه دي دوستانو چې پروګرامینګ نویسان د هغې په واسطه باندې نوي ویب سایټونه ډیزاینوي. دلته مثالونه راغلي دوستانو اکلیپس ده. It is a Java language editor. چې دا اکلیپس ده داسې یو ایډیټر ده چې په جاوا ژبه کې ترې استفاده کوي دوستانو. Coda. It is a programming language editor for Mac. دا داسې یو ایډیټر ده د پروګرام نویسي ژبې چې هغه د مک کمپیوټرو لپاره استفاده کیږي یا مک اپریټینګ سیستم. Notepad++. It is a open source editor for Windows. دا نوټپاد چې ده داسې یو ایډیټر ده چې اوپن سورس ده دوستانو د وینډوز لپاره یا د مایکروسافټ وینډوز کې موږ تاسې کولی شو له هغه څخه استفاده وکړو تر څو وکولی شو نوی ویب سایټ ډیزاین کړو یا نوي اپلیکیشنونه د همدې نوټپاد پلس پلس په واسطه باندې کولی شو ترې استفاده وکړو دوستانو او ډیزاین یې کړو. دریم ډول د اپلیکیشنونو چې ده هغه دوستانو اپلیکیشن سافټویر ده. Application software are those software which complete the need of the user. یعنی اپلیکیشن سافټویرونه داسې سافټویرونه دي یا مجموعه دي هغه سافټویرونه ده چې کولی شي د یوزر کومې تقاضاوې دي هغه ورپوره کړي دوستانو. یا یوزر چې څه غواړي هغه یوزر ته مهیا کړي دوستانو. It is a set of programs that allows the computer to perform a specific data processing job for the user. یعنی اپلیکیشن پروګرامونه یا سافټویر چې ده داسې پروګرامونه دي یا مجموعه دي داسې پروګرامونه ده چې هغه کمپیوټر ته اجازه ورکوي تر څو یو مشخص وظیفه یا مشخص کار ترسره کړي یوزر ته. او د اپلیکیشن سافټویرو مثالونه چې دي دوستانو هغه لکه ورډ پروسیسینګ سافټویر ده، سپریډشیټ سافټویر ده، ایجوکیشنل سافټویر ده، ایمیج ایډیټینګ سافټویر ده، ویډیو گیمز، ماتماتیکل سافټویر. دا ټول د اپلیکیشن سافټویر مثالونه دي دوستانو چې تاسې دلته تصویر کې هم ګورئ. لکه مثلا براوزر ده، جیمیل ده، یوټیوب ده، فیسبوک ده، مایکروسافت آفیس پکیج چې ده په هغه کې چې مثلا ورډ ده، اکسل ده، دا ټول د اپلیکیشن سافټویرونو نمونې دي دوستانو. یا ویډیو ایډیټینګ، ایمیج ایډیټینګ سافټویرونه چې دي دا ټول د اپلیکیشن سافټویرو نمونه ده دوستانو. یعنې دا داسې سافټویرونه دي چې خپله د یوزر په واسطه باندې کمپیوټر کې انسټالیږي. او دا سافټویرونه هم بغیر له سیستم سافټویرو بیا کار نشي کولی. یعنې که چېرته زموږ داسې کمپیوټر کې وینډوز نه وي، وینډوز خپله یو سیستم سافټویر ده دوستانو، نو موږ نشو کولی له اپلیکیشن سافټویر څخه بیا استفاده وکړو. بل ترڅه دوستانو اپریټینګ سیستم یا OS سیستم عامل سیم ورته وایي دوستانو. An operating system is a program designed to run on a computer. یعنی اپریټینګ سیستم چې ده داسې یو پروګرام ده چې د هغه په واسطه باندې کمپیوټر کولی شي کار وکړي. بغیر له اپریټینګ سیستم څخه زموږ کمپیوټر هیڅ کار نشي کولی دوستانو. یعنی اپریټینګ سیستم چې ده خپله یو سیستم سافټویر ده. که چیرې زموږ کمپیوټر کې سیستم سافټویر یا همدا
اپریټینګ سیستم نه وي موږ له کمپیوټر څخه هیڅ استفاده نشو کولی. دا داسې مثال ده دوستانو، مثلا کمپیوټر دغه موټر کې تیل نشته نو موږ تاسې نشو کولی د موټر څخه استفاده وکړو. or other programs on a computer. یعنی اپریټینګ سیستم داسې یو پروګرام ده دوستانو چې د هغه په واسطه باندې کمپیوټر کولی شي خپل کار وکړي، یا موږ کولی شو د کمپیوټر له هارډویر څخه د اپریټینګ سیستم په واسطه باندې کار واخلو دوستانو. او د اپریټینګ سیستم څه ده خپله زمینه وای نورو پروګرامو ته برابروي تر څو یوزر وکولی شي له نورو پروګرامو مثلا اپلیکیشن سافټویر څخه استفاده وکړي. A computer's operating system is the most important program. او د کمپیوټر اپریټینګ سیستم یا سیستم عامل څه ده تر ټولو مهم پروګرام یا سافټویر ده دوستانو په کمپیوټر کې. It is considered as the backbone of a computer, managing both software and hardware resources. The operating system OS یا سیستم عامل څه ده دا دې ته وایي د کمپیوټر ستونې فقرات ویلی شو، یا د کمپیوټر د ستونو فقراتو جای لري دوستانو، ځکه چې هم سافټویر او هم د کمپیوټر هارډویر منابع چې دي دواړه هغه اداره کوي. Operating systems are responsible for everything from the control and allocation of memory to recognizing input from external devices and transmitting output to computer displays. یعنی د کمپیوټر اپریټینګ سیستم یا سیستم عامل څه ده هغه وایي کمپیوټر کې ټول کومې عملیې چې ترسره کېږي همدا اپریټینګ سیستم یې کنټرولوي دوستان. لکه میموري ده، مثلا د میموري الوکیشن یا آوټپوټ ډیوایسونه دي، مثلا انپوټ ډیوایسونه دي، دا ټول د اپریټینګ سیستم په ذریعه باندې کنټرولیږي او ټول د کمپیوټر هارډویر ته هدایت ورکوي سره کار وکړي دوستان. A program that acts as an intermediary between a user of a computer and the computer hardware is to be called operating system. Operating system څه ده دوستانو د یوزر او د کمپیوټر د هارډویر ترمنځ یو ارتباطي پل ده، یعنی د یوزر او د کمپیوټر د هارډویر ترمنځ ارتباط ورکوونکی ده دوستانو. داسې یو پروګرام ده وایي داسې یو پروګرام ده چې داسې عمل کوي چې د کمپیوټر هارډویر او یوزر سره نښلوي دوستانو، یا د هغوی ترمنځ یو ارتباطي پل ده دوستانو. د اپریټینګ سیستم مثالونه تاسو تصویر کې ګورئ دوستانو، لکه انډرایډ، آی او اس، لینکس او مایکروسافټ وینډوز. دا د اپریټینګ سیستم یا او اس مثالونه دي دوستانو. نو دا و دوستانو د کمپیوټر اساسات چې موږ تاسو وویل. نن اخري درس و دوستانو د کمپیوټر د اساساتو. نو خدای دې وکړي چې تاسو یو شی ترې زده کړي وي. تر بل درس تر بل ریکارډ مو په الله پاک سپارم. ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.